د تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو سلام. په دې وروستیو کې د سیمه ایزو پولیسو د جوړښت په ارتباط باندې ځینې شکایتونه مرکزی حکومت ته راورسېدل او داسې ویل کېدل چې د سیمه ایزو پولیسو په لیکو کې د کمومره ځوانانو شتون د دوی د زورواکو په انحصار کې یوه قوه ده، او په ډیرو مواردو کې هم د بشر د حقونو خپلواک کمیسون هم دا راپور تاییدوي، او د دې یو راپور هم داده چې په ځینو مسایلو کې د بشري حقونو څخه سرغړونه کړې ده، په ځینو مسایلو په غلا او په وژنو کې هم د پولیسو رول درلوده او دغه کارونه ترسره کړي دي. اما اوس د کورنیو چارو وزارت وایي چې موږ د سیمه ییزو پولیسو په لیکو کې پراخ اصلاحات راوستي دي. د یو کال د مخه د کورنیو چارو وزارت یو پروسه شروع کړې وه چې د سیمه ییزو پولیسو کې هغه ستونزې او نواقص چې پخوا پکې وجود و دا باید په یو ډول نه په یو ډول منځه ولاړ شي. د سیمه ییزو پولیسو عمومي رئیس پرون رسنیو ته وویل چې د اصلاحاتو په لړ کې د سیمه ییزو پولیسو په لیکو کې د کمومره کسانو د جلب و جذب مخه نیولې ده، د زورواکو له انحصار څخه یې دغه پولیس خلاص کړي دي، او روزنې له امله یې په تېر یو کال کې د دوی د تلفاتو کچه هم راټیټه شوې ده. دا چې دا اصلاحات په کومو مواردو کې راغلي دي، څومره به وروسته له دې څخه که دغه اصلاحات تطبیق شي د سیمه ییزو پولیسو په روند او په د دې په برخورد کې به تغییر راشي، او تر کومه بریده پورې به دغه پولیس بیا وکولی شي چې د سیمې د امنیت خوندي ساتلو لپاره کار وکړي. دې تر څنګ د سیمه ییزو پولیسو عمومي قومندان پرون رسنیو ته وویل چې د افغانستان 60% خاورو اوس د سیمه ییزو پولیسو په کنټرول کې ده، او دوی له دې څخه ساتنه کوي. دا چې اوس عمومي وضعیت څه ده، ستونزې څه ولې، او په څه ډول سره د ستونزو ته رسیدګي کېږي، او تر ټولو مهم بحث دا ده دغه اصلاحات چې راغلي دي د دې تطبیق څومره مهم ده، او تر کومه بریده پورې تطبیق شوی دي، دا به په نننۍ بحث کې پرې خبرې وکړو. ما سره په بحث کې ډېر قدرمن میلمه ښاغلی جنرال صاحب علي شاه احمد زید، د سیمه ییزو پولیسو رئیس را سره بحث کې میلمه. ډېر ښه راغلاست جنرال صاحب، ښه راغلاست سره وایم. عمومي وضعیت مخکې له دې نه چې تاسو دغه د اصلاحاتو پروسه شروع کړې، د سیمه ییزو پولیسو په لیکو کې کومې مشخصې ستونزې وې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د لوی او بخښونکي خدای په نامه ستاسو د تلویزیون کارکوونکو د تاسو له لارې د افغانستان ټول مسلمان او قهرمان ملت ته د زړه له کومې د تېر سوي اختر مبارکي وایم، او په دې هیله چې خدای په افغانستان کې امنیت رامنځته کړي، زموږ ټول خلک بدون د کومې ستونزې په خپلو کارونو په خپلو هغو کې کامیابه موفق او مخکې یوسي. هېڅ چاره په سیمه ییزو پولیسو کې واقعا مشکلات زیات وو. پخوا اول د حمایت په برخه کې درست نه حمایه کېده، او دغه پروسه هم که څه هم ډېر جدي کار پرې اوس طرز العمل او د سیمه ییزو پولیسو د تطبیق په اړه باندې په مختلفو ولسوالیو ولایتو کې سفرونه وسو، خو حمایت په حق لبانه ضعیفه برخورد ورسره کېده. بالاخره تصمیم ونیول سیمه ییزو پولیس د چې مخکې د معینت ارشد په چوکاټ کې وو، په دغه یو کال کېږي چې د ملي پولیسو د عمومي قومندانۍ د امر لاندې چې ټولې قومندانۍ د ولایتو د هغه د امر لاندې دي تشکیل کېږي، دا سیمه ییزه پولیس هم یو جزء لاین پاک د پولیسو ده، او په راس کې ملي پولیس دي. نو همدغو ستونزو مشکلاتو چالشونو د حل دپاره دغه تشکیل کې یو تغییر راغی، او هم په طرز العمل کې هم تغییرات راغله. همدغه باعث دې سو چې سیمه ییزو پولیسو ته په مختلفو ولسوالیو کې خصوصا په لرو پرتو سیمو کې په جدي توګه پاملرنه وسي، هم په اکمالاتو کې او هم په اصلاحاتو کې. اصلي بحث د سیمه ییزو پولیسو دا ده چې په اصلاحاتو کې څه سوي دي. مثال د تعلیم او تربیې په بخش کې چې مخکې لور پروتیس سیمو کې تعلیمات نه وکړي، سرته نه رسیدلي، په دې برخه کې ډیر جدي اجراءات رامنځته شو. همداشان په بانکي سیستم کې چې د فساد مخه ونیسي. بخښنه غواړم جنرال صاحب، د اصلاحاتو بحث کوو، دلته هغه ستونزې چې ایجاد شوي دي هغه به وار په وار باندې په نوبت باندې مطرح کړو چې هغه ستونزو ته رسیدګي شوې ده، د اصلاحاتو کې نه ده شوې. له هغه جملې نه یو د خیالي پولیسو شتون ده چې په ټوله کې د روڼتیا سازمان کوم راپور چې څو ورځې د مخه خپور شو، په هغه کې راغلي ول چې د افغانستان په عمومي امنیتي ځواکونو کې شاوخوا تر 50 سلنې پورې دغه خیالي تشکیلات رسیږي. د سیمه ییزو پولیسو کوم خیالي تشکیلات و، او تر آیا مخنیوي وشو د مسلې تاسو متوجه شوي کنه؟ بله، په سیمه ییزو پولیسو کې په لرو پرتو سیمو کې داسې ګمان او حدزنی وه
چې ګویا خیالي پولیس پی ماشونه به خلک په جب کې اچي. همدغه باعث دی چې موږ د داسې یو د کورونا چارو وزارت یو تصمیم ونیو چې یو امر صادر کړي، په هغه امر کې نه تنها د سیمه ییزو پولیسو مسؤلین یا منصوبین بلته سفر کوي، بلکې د امنیت دولتي او همداشان د دفاع وزارت د محلي ارګانونو غړي او باصلاحیته نمایندګان په شمول د استخباراتو د وزارت داخله او همداشان د قمانداني امور پولیس باصلاحیته نمایندګان دا لرو پرتو سیمو ته سفر وکړه. هغه ولسوالیو ته چې هلته رسېدل یا هلته ارزیابي ډېره مشکله وه، دې ته زمینه مساعده سو. په سراسر د افغانستان کې همدغه سفرونو باعث دې سو چې په کوم ځای کې ستونزې وي، یا په تور د مثال باندې دغه مسله چې ګویا خیالي پولیس پی ماشونه به خلک په جب کې اچي، په دې هکله باندې ډېر جدي اجراات وسو. او داسې یو څه پیدا کړل چې واقعا خیالي پولیس شته؟ بله، په سنگین ولسوالی د هلمند کې په خوا تخمینا شپږ میاشتې مخکې همداسې و چې تعداد یې کم و. هغوی یو دلیل ویلی، هغه دلیل دا و چې دلته ستونزې زیاتې دي، په شپږ زره افغانۍ باندې څوک دلته کار نه کوي، نو موږ د څو نفرو معاش اخلو، یو نفر ته یې ورکو چې دلته سنګرونه پرې وساتو. هغه هلته هم درې سوه محلي سیمه ییزه پولیسو سل نفره سو، سل نفره پنځوس نفره سو، چې علت یې همدغه و چې دا تشکیل یې کم سه، یعنې لغوه سه، چې موږ باید خیالي پولیسونه لرو. همداشان په مختلفو ساحو کې داسې کم پیمانه باندې، ډېر نه، داسې کمه لس نفره او شل نفره حتی دېرش نفره چې یا یې ظرفیت نه لاره د جذب، او دا ډېر وخت نه کمبود. نو دې په خاطر باندې چې دغه عوامل ورک سي، چې هېڅ چېرته هغه کمبوتاسي څوک داسې څوک زمینه مساعد نه سي چې خیالي پولیس هلته رامنځته کړي، د یو چا نوم ولیکي او په آینده کې معاشونه واخلي، په دې هکله باندې جدي اجراات وسو. هغه تشکیلات ټول له بینه لاړ، نورو سیمو ته چې هلته د ضرورت له مخې او ضرورت د مخې منطقې د اراکینو د خلکو غوښتنه وه، هغه هلته جای په جای سو. الحمدلله اوس په سلو کې، یعنی تخمینا ښه په جرأت ویلی سم چې نوي فیصده فعالیتونه، اجراءات، اصلاحات که په متوسط ډول باندې هر څه کې هغه ونیسو، موږ کامیاب یو. نو لس په صد خو په انسان کې جنګونه تشکیلات کم زیات بشول، یا ځینې تشکیلات زیات بشول. بالکل. اول مثال دی هيا خېلو سیمه درته خیم، چې هلته خلک شکایت کوي زیاتره نفر موږ په وخت زمان لکه دریا خان یا لکه نور غړي چې خلک شکایت کوي هغه موږ ونیول. موږ نه تنها د خیالي پولیسو په باب باندې اجراءات کړي دي او فعالیتونه سرته رسېدلي دي، بلکې هغه څوک چې زورونه یې کولې، خلک یې ازار او زیاتول، او د قانون له مخې هغه قانون ته غاړه نه کېښوده، هغه هم تصفیهکاري وسوه. په تعلیم و تربیه کې هم ډېر لوی اجراءات وسو، په ام پیسا سیستم کې، بانکي سیستم کې هم اجراءات وسو، چې د بانکي سیستم او ام پیسا چې زما پیسې او یو ستونزه دا وله چې محلي پولیسو ته به د ماشونه په خپل وخت نه رسېدل، وروسته به ورکول یا به استفاده چاته کوله. نو سی څوک نه سی کولای چې دغه ماشونه څوک د چالو ماشونه استفاده وکړي، په هغه سیمو کې چې نمایندګي د کابل بانک نشته، بانکو نمایندګان نشته، هغه هلته د زما پیسې په نامه موبایل سیستم دا یا ام پی سی په نامه باندې سیستمونه رامنځته، افغان بی سیم او د کابل بانک مشترک هیئت په شمول د مالی مسؤلینو هغه هلته دا سیستمونه رامنځته سو. همداشان د ایرم سیستم چې ثبت ده، یعنی ډیټابیس شاملېږي، هغه ارقام او ټول اسناد ظرف ده، ذاتي اسناد دي او سرباز، یعنی غیر قانوني نه څوک تبدیلوی سي او نه څوک د هغه نه استفاده کوی سي، نه پل سره په یواز باندې توضیح پیدا شي. نو په دې هکله باندې ډېر سخت اجراءات رامنځته سوي دي، خو په افغانستان کې یو څه نه باید فراموش نه کړو چې دلته جنګي په اصطلاح هغه د وضع ده، دلته تغییرات ډېر زر زد گذاره وي، زر نشي راته. د تطبیق برخه باندې به خبره وکړو چې تطبیق یې څه ډول دی. یو بحث چې ډېر مهم ده، د کوم عمره ځوانانو جذب مشخصا د محلي پولیسو یا سیمه ییزو پولیسو کې دا مسله ډېره جدي ولا تاسو په جریان کې هستئ چې د ملګرو ملتونو د بشري حقونو کمیسون هم د راپور په اساس باندې دا مسله تایید کړې ده. زموږ کمیسون چې د بشري حقونو خپلواک کمیسون د افغانستان هغه هم دا مسله تایید کړې ده. په دې برخه کې مو اصلاحات راوستي دي او کنه؟ منګه خوشبختانه چې دغه د اطلس د تلسکلنې
لاندې ټټ خلک او د طرز العمل له مخې چې سن لوړ وو توانمندې او ظرفیت د فعالیت نسو کولی. په دې هکله باندې دا درې کاله موږ فعالیت وکړو او دا دې حد ته راورسوله چې له دې وروسته ټولو سیمو کې چې په کوم ځای کې شکایت موجود و یا ظاهري قیافه د دې وړ وسي په هغه باندې باید یو بازنګري وسي او یو تجزیې نظر وسي، لکه په میدان وردګو کې په سنې 1392 کال کې زیات تعداد یو موږ هغه نفر وویستلسو په پونه، همداشان په ناوی بارکزی د هلمند کې په 1390 کال کې، په همدې ترتیب باندې په کاپیسا ولایت کې، خو په مختلفو ولایتو کې چې یادونه یا ارقام اوس وخت واړي موږ هغه څوک چې سن ټیټ و اتلس کلنۍ یا په جعلي اسنادو باندې هلته راته انساوي هغه مو وویستل او الحمدلله اوس دې موږ یو ستونزه دا موله په دې سیمو کې چې مثلا پلار یې د سیمه ییزو پولیسو کې و هغه خپل ژوند یې لاسه ورکړ شهید شو د سیمه ییزو پولیسو پیوز باندې زوی راغی سیمه ییزو پولیسو. دغه ستونزه تر یو حده حل شوې ده او اوس هم مشکلات وجود لري. هغه په دې معنی چې لر و پرتو سیمو کې لکه مثال په توګه درته یحیاخیل یا جانخیل دی پکتیکا یا مثال ازر دی لوګر یا په طور د مثال باندې کامدیش برګی ماټال د نورستان اغلته چې پلار مرسوی ده زلمای زوی په واسه کې ناسته او اغلته دغه جلب و جذب ګروپونه زر نشته تا تخپل معلومه ده چې زمینی لارې نه لري او ای باید زمینه ورته مساعده سي چې جلب و جذب او هغه هیئت چې هغه مشترک زی هلته استخباراتي پلتر نه دي. خو جناز ډیرې ستونزې په همدې سیمو کې دي، یعنی دا ډیرې سرغړونه اغل تمنګه اوس تاسې هغه رامنځته کړی ده چې دغه آیتانو په شمول رابط تللو سره دغه ستونزې یو څه حل شوي، ولې دا چې هغه حل شي نورې به نه پیدا کیږي، دا پیدا کیږي ځکه موږ ضایعات لرو. په اول خط مقدم د جبهې کې په حیث د یو پیشرانده شده قوې یو داسې قوې چې په خط مدافع اول خط کې د مخالفینو او اخلالګرانو په وړاندې جنګیږي، طبعا هلته سیاحت وي، هلته مشکلات وي، هغه سلایم ضعیفه ده او اول ختم ده او ضمناً وطني خلق دي مجبور و مکلف دي خپل کلي هغومره تعلیم و تربیت چې په مسلکي لحاظ نور نهادونه کوي منصوبین دوی نسي کوی نه کیږي. بیا وروسته له دې نه چې دا جلب جذب نوی جلب جذب کیږي، د دې لپاره مشخص کوم پروسیجر جوړ کړی دی؟ پخوا داسې بول جنرال صاحب چې د جرمي سابقه یې نه لیدل کېدله، مثلا په ډیری سیمو کې داسې بیلګې شته چې د راپورونو په اساس باندې هغه بیلګې تایید شوې هم دي، مستند اسناد وجود لري چې مکرر مجرمین مثلا راغلي دي سیمه ییزو پولیسو پولیسو کې جذب شوي دي، مثلا یا مکرر قاتلین حتی راغلي دي سیمه ییزو پولیسو پولیسو کې. او د سی بیلګه خو نشته، خو خیر یو عرض مې داد چې دا په ډاګه باندې وایم، ولې نه موږ چې یو څوک کار کوي هغه اشتباه کوي، اشتباهات به وي، ولې دا اشتباهات به تکرار نه وي او همیش به نه وي. هغه په دې معنی چې په زیاتره سیمو کې منګا پروسیجر لمخې سیاغه په مواد مخدر باندې اخته سړی نه وي، معتاد نه وي، همدا شان په قاچاق او د مخدره موادو په جنگي جرایم باندې متهم نه وي یا کړاو سرونه لري یا په تور د مثال باندې ناقضین دي حقوق بشر نه وي، چې دا هم ډیره مهمه ده، یا څوک یې دا په هغه باندې ونه لري د مختلفو جرایمو د مختلفو جرمي امراضو، نو پاک سړی چې موږ ملي منافعو ته ژمن وي، د جهاني جامع جهاني معیارو ته ژمن وي او د انسان ارزښت او مقام منزلت ته ژمن وي، موږ داسې خلک وو. خو متاسفانه بعضې سیمو کې د افواهات په لحاظ باندې چې ویل سیاله دلته ولا یا مواد مخطر باندې معتاد ته یا مثال قاتل دی ادا ده، یو څه تبلیغي کیم هغه سم نه ده. پروسیجر د سیده سی هر څوک مشکل ده چې د پروسیجر نه عملی کیږي، پروسیجر کې خصوصا نه شته د پروسیجر لري پروسیجر کې تبا مشکلات ده مې ویلې، خو هغه په دې معنی نه دي چې ټول بدسي هر ځای کې د سی اشخاص او افرادو هغه وېستل استهات په دې معنی باندې چې ټول منفي مظاهر صفه سیمه ایزو پولیسو کې هغه ته هغه سره خدای پاماني وسوه
او ډیر جدي اجراءات په دې اړه باندې وسې د جلب جس پروسی کې چې ډیر شکایتونه موږ د شمال ولایتونو څخه لرو هلته داس ویل کیږي چې د دې جلب جس په پروسه کې زورواکان رول لري هغه په یو ډول سره معرفي کوي یا د سیمه ایز پولیس چې ملي قوت د اودیسی میډیا امنیت لپاره دا ایجاد شوی دی په یو ډول سره غلط استفاده کوي چې زورواکان په اختیار کې دي دا مسله په کوم ځای کې ډیر جدي او واقعا په د شمال کې د مسایل شته او کاڅه وړول عرض می دا چې bale بازی ولایت کې ورسوالوي کې ټولو کې نه بازی ورسوالوي کې موږ مشکل لرو چې دې جملې نه موږ یو زر او یو سل او لس نفره یعنی تشکیل هم لغوه کړه هغه تشکیل غلطه لغوه سه هغه مرواخص په نورو سیمو کې چې ضرورت ورته او مطابق طرز العمل لته جلب جذب پروسه په نورماله قانوني توګه عمل څه سی واقعا سیمه ایزه پولیس ته خلکو خدمتګار مددګار او دوستو ګرځي واقعا غلطه خلکو ته اعتماد پیدا کی باورمندي پیدا کی او خلک هم دغه خبره ته چې دا مې خپل بچای ده او دوی هم خلکو ته اعتماد ولري او لسونم د محلي پولیسو سیمه ایزه پولیسو منصبینو ته اعتماد ولري او دا پری باندې پولیس زه یو خدمتګار مددګار او حامد خلکو يم امانتدار نه حکیمونه باد نو هغه تشکیل ملغ وک 240 نفر چې په خاډ زورمندانو تاثیر لاندې او نیمه کله به قوانین نقصول یا به ویل چې زه خو پلان سره ما خو خپل تعهدونه وسپارم او هغه چا چې د سیغختل مسې ارزو لرل چې دا به موږ دی پاره کار وکي هغه په یو خاص چوکاټ کې لغو هغه نو وتل او اس کاملا په هغه باندې طرز العمل قوانین یان د افغانستان نور قوانین یو اهنین سوکته یو اهنین مشت اهنین په وبني استاد بخي کی هیڅ کلام د سي غنشت دا خلق مچلي کو وسل دا یوازې لیکو وته لوکه ادلی قضایي ارګانونه معرفي شو اغه چات سي جرم کړایو نو یو خو خبره د سي اتهام ار سو پاره دی مګر یو سي اسناد او شواهد او مدارک په غو باندې پیدا سي تبن منګه یو سلو اته نفره سپاره باندې اسناد مستقیما ادعاګانی بیا غوم د محلي پولیسو سپوپونه لری کړ عدلی او قضایي څنګه ته معرفي کړې دي لاغه جملې نه په ډېر جرأت سره ویل سم چې حتی د یو کال نیولې پنځو میاشتو نیولې تر شپږو کلو پورې قیدم په خطا له سلاسه محاکمو په سلا په کړې ده یعنی هغه اشخاص او افراد چې موږ نیولې یعنی په سیمه ایزو پولیسو کې په مختلفو جرایمو باندې مزنونیت لار یا اتهامات لار هغه ونیولسو نو زه ډیر خوشاله په دې چې په سیمه ایزو پولیسو کې ډیر ښه اصلاحات رامنځته شوي هم د کارتوتیک په لحاظ باندې چې اسناد جوړ شو او هم کارت هویت هم بایومتریک او هم ارم سیستم ته چې نوی سیستم ده او مشکل سره په زیاتره ورسوالو کې اوس هم مشکل لري ولته برق نسته هلته زمينه د دې نشته چې پوسټونه نفر راکته شي خو موږ تلاش کوو چې د میزان حد اقل د میزان په اوله یا تر اخره به دا پروسه سل په سلو کې تدویق شي د سیمه ایزو پولیسو په لیکو کې تر ټولو مهم بحث د سواد مسله هم ده د افغانستان په عمومي وضعیت به خصوص په پولیسو کې سواد تر ټولو مهم بحث ده که افراد د سیمه ایزو پولیسو تر یو بریده پورې به سواد یې ممکن کنټرول شي اما قومندانان چې د محلونو قومندانان دي یا تاسو چې تشکیلات په لحاظ باندې قومندانان لري د دوی سواد څومره اړین بولې او په دې برخه کې مو مصلحت راوسی دی وکړ تر ځلامن لمخ منګر کار څو مندرج مواد تر ځلامن تطبیق هو یعنی اضافي کنو یو خدا خبره د سغه څوک چې موږ د دوه دستور چې هغه سنتي قبول شوه یو معیارونه دي موږ د خلکو د موږ د ولسونو او افغاني کلتور او کلچر ده هغه خو به له خبر ده چې هغه به هر څوک مطلق په خپل ځان مني موږ تر ظلمان لرو تر ظلمان لمخه اولين حق او هغه چې ورکول کیږي هغه با سواد اشخاص ته ورکول کیږي یعنی هغه کم سواد یا ولغه ولري تحصیلات بلري یا مثال متوسط تحصیلات بلري او دا طالبانه راس یو ته ورکو نو په دې حق لبانه تا تخپل معلومه ده چې په لرو پروتو سیمو کې چې هلته جنگ تیر شوی ده هلته د سواد کچه ټیټه ده کمه ده موږ کوشش کړی ده چې په دې حق لبانه په اړه د ستراتیژي په لحاظ باندې چې موږ محلي پولیسو په نظر کې نیسو هغه برنامه سراتون کې پلانونه دي موږ به ډیر کوشش وکړو چې سیمه ایزه پولیس حرفوی تر اراکو ورسو تعلیمات ورکو مثال په توګه یو نفر ده
هیڅ کسب او کار نشي کولای چې سیمه ایزو پولیسو نه ووځي. بارې دوشت جامع دی، جامع په اوګو باندې بس پوري موږ ته هغه ته داسې حرفوي اشتغال ځای کوو، یو شغل ور زده کوو چې هغه راتلونکي کې کله سیمه ایزو پولیسو ځي، یا خدای وکړي د افغانستان کې سول حراسي دی به عمراني کارونه ته ځي، یا به پلچک جوړي، یا به ګلکار وي، یا به نجار وي، یا به یو تخنیکر وي، میخانیک به وي، چې هغه په خپله باندې ځان دپاره یو حلال رزق پیدا کړي او خپل فامیل سره په خوشحالۍ باندې. همداشان په سواد کې موږ پلان لرو چې په سیمه کې او منطقې کې رضاکار خلک یا په خپله په داخل دی محلي پولیسو په سپوپو کې او یا د ملي پولیسو په هغه کې څانګو کې داسې څوک وي چې هغه رضاکار کار ورسره وکړو او ټولو ته سواد زده کړه، حد اقل یو باسواده کې یو شی ولونی یو څه پوه شي، او نور سیاسي کار انګېزه ورکول دې حق لبانې موږ مشخص پروګرامونه لرو. نو کوشش به وکړو چې انګېزه ورکړو خلک ټول په دې پوه شي د وطن د مینې، د افغانستان د اوسني بحران، د بیرون رفت د لارې د پیدا کولو، او هغه په دې پوه شي ځکه معاش هم نه وي د دې آب و هوا تنفس کوم، د دې ګران افغانستان که زر وارې زمر سم او زر وارې ژوندی سم، زه به دې ګران وطن خدمت ګان سیده دی مخالفینو نفوذ مسله پورس په خوا په سیمه ایز پولیسو کې ډیره ولا مثلا مخالفینو رخنه پکې وکړل، څو پولیس په یو ځای باندې شهیدان کړل. بس تاسو استخبارات هم دی په منځ کې کار کوي، دغه یو تشکیل شته چې دی په منځ کې په استخباراتي توګه باندې تاسو استخبارات کاروي تر څو پوری د مخالفینو نفوذ نه پیړو سر مخ ونیسي. موږ خپل سیمه ایز پولیس یو عمومي مدیریت استخبارات لرو، همدا شان یو معاونت امنیت دولتی ملرو چې په ټولو ولسوالو کې تشکیلات لري، هم استخبارات هم امنیت دولتی چې هغوی مسؤلیت دی لري چې ټول هغه کانالونه چې هغه شبکې چې دي هغو مختلفو لارونه په سیمه ایزو پولیسو کې نفوس کوي، د هغو مخنیوی وکړي په وخت و زمان سره. او خوشبختانه په پخوا وختونو کې داخلي تهدید موجود و چې سیمه ایزه پولیس زیاتره جوړې کې له بینه ویوړه، یا د میلمه په توګه به راته چې د ما خپلوان ده، یا به سم سازمان یافته توګه باندې راغلی به و هغه به اوس هغه سې نهسي کېدی. یعنې خوشبختانه په دغه ټول د کال کې چې دا تیر سه واقعیت خو طبعا شته، په دې خو پوهېږو چې په لرو د نورو مملکتو کې چې هغه پیشرفته او معاصره تخنیک لري، افغانستان خو جنګ تیر شوی ده، لکه د یوې قلا څلور دیواله ټول ړنګ دي، بیا هم موږ موافق ځان ګڼو په دې باندې چې باوجود چې دغسې یو جنګ ډېر دوام پیدا کړ او ډېر مشکلات دلته دي، ستونزې دي، بیا هم موږ وکولای شو چې په سیمه ایزو پولیسو کې داخلي تهدید ته خدای پاماني ورسره وکړو، او هیڅوک د موږ نور د موږ ځوانان د موږ زلمیان د موږ د وطن بچان د موږ د واقعي هغه څه په ډېر کم معاش باندې نورو پراتو سیمو کې په جګو جګو غرو کې په ډېر مشکلات بیا د جګړې په لومړۍ کرښه کې هم دي په بالي مخالفه ته نور آسیب نه رسي. مونږ نه رسي مننه د ورستي ورسي پښتنې په توګه باندې تاسو خود پروګرام چلره یو د اصلاحات کوم پروسم شروع کړی د ډېر خبرې مو ډېر خې وکړي، اما د تطبیق په برخه کې څومره مطمئنه اسې چې واقعا دا به په کامله توګه باندې تطبیقي؟ زه چې هر څه ما درته ویل دي، یعنی باور وکړه چې دا په هغه واقعي توګه عملي توګه دا کار شوی دی. مثال په توګه هیڅ ولسوالي د ماغه ټوله لري اوس په لرو پروتو سیمو کې نامنو سیمو کې مالته خوشبختانه چې برق هم شته او تلویزیون هم شته ټول خلک یې لري، په ډېر لرو پروتو سیمو کې موږ یې تان ته لیو دا اوس هم په دوامداره توګه دا یو دوامداره توګه پلان ده چې یې تان به ځي کنترولی به هر چېرته چې مشکلات وي. اوس که زه دا درته ویم چې دا به هېڅ تغییر نه خوري، دا به تغییر خوري ځکه دا جنگ ده چې موږ سل په سلو کې پلان نشو تطبیق کوی، ضایعات لرو، فرار وجود لري، اسیر وجود لري، همداشان خستهتوب وجود لري چې یو نفر خسته کېږي، هر څوک چې دومره جنګ وکړي انسان ده، د انسان دستګاه دماغي او کارګاه دماغي طبعا خسته کېږي، یا وظیفه خوسي کوي، یا وایي چې نور قرارداد نه کوم، مشکلات به وي، ولې سل په سلو کې ویلی نسو خو په سلو کې نوي فیصده دا به عملي جنبه لري او انشاءالله. او د تاسو د سوال سره سم موږ مشکلات هم لرو، دا هم نه ردو،
سی مشکلات نه لرو تطبیق برخه کې مشکلات شته تطبیق برخه کې فوق العاده مشکلات مثال درې ډیر سیاسي څلور ډیر سیاسي خلصوالي په افغانستان کې زميني رفت او آمد نه ورته کې کزیم په ډیر لوی طاقت سره قطار باندې تلفات به ورکه بدی باندې به پوی سي مینونه بدلته یا به مقابله کوم هغه جوته رسیدګي هغه یو وخت وړي زمانګیر وي چې هغه به دا وایي نه نه جنرال صاحب په دې برخه کې تطبیق برخه کې د خلکو رولم ډیر مهم ده خلک هم باید په دې برخه کې همکاري د خلکو لري سلامت اوسه جنرال صاحب علي شاه احمد زید سیمایز پولیس رئیس چې بحث کوي سره کور شکر سلام جوړوسی قدر منو لیدونکو استاسو لمنتیا مننه کوو بحث مو پاتې ورسېده تر بیا مالامش